وای لدرد سره مې کټ کړه شل کلنه یارانه، لدرد سره مې کټ کړه شل کلنه یارانه، اوس ګرځم خپل وطن کې هسکه غاړه مستانه. کړته جوړه ګلدوز څادر دا غټې غټې سترګې، دا زیړ مازدیګری او دا زلفان شانه وانه، او دوه پیغلې سره ناستې وې یوې بلې ته ویلې عجیبه ښایسته دي طالبان څه جانانه، او رینجر ورسره ده پر دې لاره کله تېر شي تا کله لیدلی دا بیدار سړی که نه. او راځم په سر کې یو څو د ملګرو په خوښه یو څو کرښې وایو، بیا به ترنم ته ورځو. 20 کاله مو په دردو کې تېر کړي، 20 کاله مو غمونه ګاللي دي، نن به خاندوم خوشحالي به م ښکاروو، د خوشحالي میدان مو م ګټلی، په نره مو م ګټلی، په میړانه مو م ګټلی، او سرې سترګې زندګي به کوو ان تر قیامته. اولا راځمه وای پیغلو د صوفي د یاري چل زده کړئ، واړه لوپران طالبان شوي دي، او څومره نیم کلمو یارانې شولې واړه هلکان طالبان شوي دي، او راشه که تودېږي اوس یې وګوره، راشه که تودېږي اوس یې وګوره، هغه پوډریان طالبان شوي دي، سم دمې ویښتان را اوږده کړي دي، سم د مدرسو ملایان شوي دي، لارو کې به خلق په بدماشي کول، لارو کې به خلق په بدماشي کول، هغه اربکیان طالبان شوي دي، ستا په فیصله کې به خبرې کړي، ستا په فیصله کې به خبرې کړي، نن خو ملکان طالبان شوي دي، او لار نه په یوه رنګ چپېږي نه، ښار کې لیونیان طالبان شوي دي، او ښځه ورسره رینجر ته لاس درکړي داسې د اوسان طالبان شوي دي، او تل به طالبان له جوماتو شړل، تل به طالبان له جوماتو شړل، ډېر ډېر اخوندان طالبان شوي دي، او وایم جنتیار کوچی حیران یمه ګرد افغانان طالبان شوي دي. او یو بل شعر ده وای